بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انتہائی واجب الاحترام حضرات، یقیناً پرون 2 اکتوبر باندې د بریلوي حضراتو عید میلاد النبی صلی الله علیه وسلم په عنوان سره د یو مجلس انعقاد شوی و. نو په هغه مجلس کې ماته هم دعوت شوی و، زه هم هلته تللی وم. نو بیا زمونږ بعض دیوبندي ملګري ډېر زیات اعتراضات کوي، همدارنګې بریلوي حضرات هم اعتراضات کوي. خو د هغه خبرو وضاحت او یو خوشخبري تاسو ټولو ته ورکول غواړم چې محترمو یاد ولرئ، زمونږ د پنجپیري یا دغه شان دي د بریلوي یا د سیفي یا د مودودي یا د نورو مکاتب فکر والو سره زمونږ څه ذاتي دشمني نشته چې مونږ به دې سره ناسته پاسته به هم نه کوو، یا به مونږ د دیو مجالسو ته به هم نه ځو، یا مونږ دیو سره خبرې هم نه کوو. دا خو د مسلمان شان نه دی. اگر که د دیو عقاید هر څومره خراب وي، خو دیو مسلمانان خو دي که نه، زمونږ اسلامي رونه دي. بهرحال خپل دیوبندي ملګرو ته دا وایم چې الحمدلله زه چې کله د بریلوي حضراتو دغه مجلس ته لاړم، د دیو پروګرام ته لاړم، نو هلته هرګز نه مې د بریلیانو صفت کړې ده او نه مې د هغوی عقیده تسلیمه کړې ده، بلکې شکر الحمدلله کومه عقیده د اهل سنت والجماعت د احنافو د ماتوریدیانو او د علماء دیوبند حقیقي کم خلک علماء دیوبند چې دي، د هغې چې کومه عقیده او نظریه ده، حق په هغوی په سټیج باندې بیا خپل د علماء دیوبند نظریه او عقیده بیان کړله، او کوم شرکي او بدعي عقیده چې وه په هغې باندې په هغه ځای کې مې رد وکړله. هغې کې یوه مسله د میلاد النبی صلی الله علیه وسلم او بله مسله د علم الغیب وه، چې هلته زما د تقریر نه مخکې بل یو مولوي صاحب محترم بیان کوله. هغه په بیان کې وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته علم الغیب شته. نو زه چې کله پاسېدم ما رد وکړله په هغه مولا باندې چې دا خبره بالکل غلطه ده، دا د توحید منافي خبره ده، د توحید سره ټکراو لري دا خبره. بل طرف ته که چېرته تاسو وګورئ د میلاد النبي مسله ده صلی الله علیه وسلم، په دغه مسله باندې مې هم په هغه ځای کې برسریام د بریلوي حضراتو په سټیج باندې رد وکړله چې میلاد النبي صلی الله علیه وسلم خاص کول تر 12 تاریخه پوري او په ربیع الاول دغه میاشت پوري دا بالکل بدعت او ناجایز ده. او کوم خلک هم دغه میلاد ته واجب یا فرض یا سنت وای، دا بالکل په خطا باندې دی، دیو گمراهان ګڼم او دا د اهل سنت والجماعت خلاف نظریه ده. بلکې میلاد النبی صلی الله علیه وسلم دا مستحب دی که په ربیع الاول باندې کې کوي او که چېرته د کال په بل میاشت کې کوي، هر وخت کولی شي انسان. او کوم خلک چې متشددین حضرات وي یا دغه شان ناپوهه دیوبندیان به ورته ووایو چې ځان ته دیوبندیان وایي، لیکن حقیقت کې د دیوبند د تعلیمات او د نظریاتو څخه هیڅ تعلق او هیڅ ربط هغوی نشته. ټول عمر د بل چا به غلامي کړې وي، د چا ذهني غلامي کې به مبتلا وي، شخص پرستی دغه شرک کې به مبتلا وي، او بیا هغه راپاسې مونږ باندې اعتراض کوي چې ته دیوبندي. الحمدلله زه دیوبندي یم، د پوره دنیا ګرنټي نشو اخیستلی او نه د پوره خیبر پښتونخوا ګرنټي اخیستلی شو. الله تعالی چې څومره طاقت را کړې ده، څومره قوت را کړې ده، هغه بنیاد باندې الحمدلله موږ محنت کوو، کوشش کوو او صحیح عقیده دغه دنیا ته ورښایو. زموږ په کلام په سرزمین باندې الحمدلله چې کله زما دیوبندي مولیانو د اسقاط دغه مسلې ته، زما دیوبندي مروجه کم اسقاط دغه طریقه چې ده، زما دیوبندي مولیان دغه مروجه اسقاط او دغه شان دي دریمه یا څلوېښتي یا کال کم ختم چې وي یا خیراتونه چې وي، زما دیوبندي مولیانو کوله. د ټولو نه اول خپل دیوبندي مولیانو خلاف زه ودرېدلی وم. ما ورته ویلو چې اگر که دیوبندي مولیان یې، خو دا کار خطا دی، دا کار غلطه ده. یا مسله د اسقاط را واخلئ، اگر که دا اسقاط دغه مسله ده اصل کې د بریلیانو ده، لیکن زمونږ بعض ناپوهه ملګري په دغه اسقاط دغه مرض کې مبتلا شوي وو. الحمدلله هغې باندې ما رد وکړله، د کلام دغه سرزمین نه د اسقاط دغه مسله الحمدلله دا مونږ ختم کړې ده. یا دغه شان د مړي پسې دریمه خیراتونه کول یا دغه شان د څلوېښتي خیراتونه کول، دا الحمدلله د کلام په سرزمین باندې د ټولو نه اول ما په دې باندې رد کړې ده، ما ختم کړې ده. اوس ته په کومه خوله ماته وایي چې ته دیوبندي نه یې؟
ته دیوبندیت الحمدلله مونږ پیژنو، حق اواز اوچتول مونږ پیژنو چې د بریلیانو په سټیجونو باندې تللی یم، هلته د هغې په دغه جلسه کې د هغې د شیوخو مخې ته مې د هغوی د غلط عقاید او غلط نظریاتو باندې مونږ ردونه وکړله، او کم اصل عقیده د علماء دیوبند او د احنافو او د ماتوریدیانو په هغه مې ورته برسریام بیان کړله او هغې هم را سره اتفاق وکړله. تاسو په میلاد باندې څه پوهیږئ؟ تاسو ټول عمر دغه ناپوهه دیوبندیان یا متشددین دغه پنجپري چتروټي حضراتو ته وایي. تاسو په بدعت او په سنت باندې څه پوهیږئ؟ تاسو په بدعت او په مستحب عمل باندې څه پوهیږئ؟ څوک چې د رسول الله اوصاف بیانوي، څوک چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې نتخواني کوي، د قرآن درسونه ورکوي په دغه میلاد کې، ستاسو په خېټه ولې دړ وي؟ بالکل د رسول الله صلی الله علیه وسلم میلاد مناول که په دې ربیع الاول میاشت کې وي، که په نور می میاشتو کې وي، د منکراتو نه خالی وي، دا بالکل مستحب دی. او دا چې څوک بیانوي دا هر څوک نشي بیانولی، او نه دغه میلاد مجلس هر څوک لګولی شي، بلکې دا د چا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره عشق او مینه محبت وي، هغه د رسول الله په دغه صفت کې دغه شان د مجالسو انعقاد کوي. یو مولا تیر شوی د ډېر محقق مولا و، دا اوس به دغه شخص پرست دغه غلامانو به څه علم وي، یو څه به تحقیق وي. مونږ ته نوي تحقیق ضرورت نشته، بلکې د احنافو په کتبو کې چې کوم تحقیقات موجود دي هغه زمونږ دپاره کافي ده. علامه علي بن محمد سلطان القاري الهروي الحنفي رحمه الله چې هغه یو خوندور کتاب جوړ کړی ده، المقصد الاعلى فی میلاد المصطفى په نوم باندې، چې هغه میلاد ته مستحب وایي، او په ټولو مدارسو کې چې څومره استادان دي، د مولا علي قاري رحم الله شرح د مشکات هغه مرقات کم کتاب چې جوړ کړی دی هغه ګوري، الله رب العزت ورته ډېر زیات مقبولیت ورکړی ده. هغې ثاني په دغه موجوده زمانه کې څه چې تیر شوې زمانه کې هم څوک نه و، هغه شان د لوی لوی خلک دغه میلاد ته جایز وایي، مستحب وایي، ښه عمل ګڼي، خو د منکراتو نه چې کله پاک او صاف وي. همدارنګې تاسو وګورئ مفتي فرید رحمه الله هغه هم دغه میلاد ته بالکل صحیح وای، جایز وای، بلکې ملفوظات د مفتی فرید رحم الله تاسو وګورئ، هغه فرمایي چې په خیبر پښتونخوا کې چې څومره میلاد مجالس کیږي، که هغه د بریلویانو له طرف نه وي او که د دیوبندیانو له طرفه وي، خو د منکراتو نه چې پاک وي، دا بالکل صحیح جایز او مستحب عمل دی. محترمو، زمونږ بعضې ملګري وایي اگر که بریلیانو در سره خبره ومنل چې بالکل مونږ دغه شان د میلاد تخصیص شرعي قایل مونږ نه یو، مونږ دغه میلاد دا 12 تاریخ پورې خاص کوونه، دا په ربیع الاول پورې خاص کوونه، بلکې بس چې څوک کله کوي مونږ د دې قایل یو، د منکراتو نه پاک دغه میلاد دا مونږ منو. بلکې په هغه ټیم کې ما چې کله بیان وکړله د بریلوي حضراتو 2-3 مولیانو را پاسدل زما په خبر باندې رد وکړله، او زما په دې خبرو باندې رد وکړله، لیکن ناپوهه و، څنګه چې زموږ دغه ملګري ناپوهه دي، حقیقت ته لاسرسنه نه کوي. د دیو اصل کې هغې کې هم داسې احمقان او جاهلان وي لکه څنګه زمونږ دغه بعض احمقان دي. هغه مولا کم شیخ چې و د وادي کالام په سرزمین باندې د بریلویانو کم شیخ کم مشر چې و، چې کم د دې امیر دی او شیخ الحدیث د هغې دي، او د دې د مجلس کم مهمان خصوصي چې و سپینګری شیخ صاحب محترمو، هغه چې کله پاسدل بیان چې کله شروع کړله، هغه بالکل زما نوم یې واغستله چې محمودي کومه خبره کړې ده چې مونږ میلاد ته نه فرض وایو، نه واجب وایو، نه سنت وایو، بلکې دا مستحب عمل دی، او د منکراتو نه چې پاک وي دغه میلاد مونږ قایل یو. هغه چې دغه خبره بالکل 100% صحیح ده، او په دې خبره باندې زما عقیده او نظریه هم ده. برسریام الته په هغه مجلس کې د خپل مولیانو باندې هغه شخص محترم رد وکړله چې کوم ناپوهه کسانو په هغې کې هغې ټولو ته ویل چې دغه میلاد کول داسې چې د په دغه میاشت کې په 12 تاریخ پورې خاص کول دا بالکل ناجایز دی، یا په دې کې منکراتو نه چې خالی نه وي دا هم ناجایز ده، خو هر هغه میلاد چې هغه د منکراتو نه خالی وي او منکراتو نه پاک او صاف وي دا بالکل جایز دی، او دا تخصیص شرعي نه ده بلکې تخصیص عرفي قول هغې هم کوي. نو دغه شان دی په مسله د علم الغیب باندې هم الحمدلله موږ سره هغوی اتفاق وکړله، بریلوي حضراتو کم مشر چې و او په میلاد النبي صلی الله علیه وسلم کم مسله چې وه په هغې باندې هم را سره اتفاق وکړله چې میلاد النبي صلی الله علیه وسلم دا نه فرض دی، نه واجب دی، او نه سنت دی، بلکې مستحب عمل دی. که څوک په ربیع الاول کې کول غواړي، که څوک په بل میاشت کې کول غواړي، که څوک په یوه تاریخ باندې کول غواړي، که څوک په 12 14 14 تاریخ باندې کول غواړي، هر ټیم کې دا جایز دی.
دین علاوه مونږ څه چل وکړو چې یو انسان زمونږ عقیده تسلیم کی یا خپل عقیده چې کوم هغه بیان کی او هغه بالکل د قرآن او د سنت مطابق وي اگر که هغه بریلوي ولې نه وي موږ ورسره دښمني کوو چې دا بریلوي دی دا خبره خو بالکل غلطه ده کنه زمونږ د بریلویت سره کار نشته مونږ چې بریلویت مونږ د بریلویت چې خلاف یو مونږ د لفظ او دغه نوم په وجه باندې د بریلیانو خلاف نه یو بلکې مونږ د بریلویت دغه عقیدې او د نظریې خلاف یو خو کله هم یو بریلوي ووایي چې زما عقیده د قرآن او د حدیث او د علماء دیوبند د عقیدې سره مخالف نه بلکې مطابق ده د رسول الله د سنتو سره برابر عقیده یو بریلوي وایي چې زما عقیده دا ده هر چې د قرآن او د حدیث د اجماع د قیاس نه خلاف عقیده ده بریلوي هغه عقیده خپل نه ګڼي او په هغه باندې عقیده نه لري بیا دغه بریلوي سره د نوم د بریلویت په وجه باندې دښمني کول دا زه خو بالکل جایز هم نه ګڼم بلکې دا حسد وي دا بغض او عناد او تعصب نه ډک خلک دغه شان دي کار کوي چې د یو نوم په وجه باندې یو چا سره اختلاف وساتي او هغې ته بد رد ووایي بهرحال محترمو یاد ولرئ اصل مین شیز هغه دیوبندیت او د بریلویت او د پنجپیریت نوم نه ده بلکې هغه اصل کې عقیده ده که یو انسان ځان ته دیوبندي وایي او هغه نیمچه غیر مقلد وي هغه نیمچه نجدي وي هغه کس نه زه وایم چې یو کس ځان ته بریلي وایي یا پنجپیري وایي خو عقیده د علماء دیوبند وي دغه بریلوي نوم والا دغه کس به ماته بهتر وي دغه نوم لیبل په ځان باندې لګولو سره نه خو څوک دیوبندي کیږي او نه د بریلویت دغه نوم باندې چې یو انسان د اسلام د دایرې نه بهر وځي بلکې یو انسان چې کله درته خبره وکړي زما عقیده بالکل دا رنګه ده څنګه چې علماء دیوبند عقیده لري بالکل صحیح ده دې کې ورسره موږ ولې اختلافات وکړو الله تعالی دې ټول دغه احمقان او ټول ناپوهه ملګرو ته دې الله تعالی پوهه ورکړي چې د تعصب نه ډک دغه خبرو نه اجتناب وکړي